آج کا سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد کتنے دن بعد رکھا گیا، یعنی پیدائش کے بعد کتنے دن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد رکھا گیا. حجنن سوال ہے چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله پیدا شو دا غي نوم محمد صلی الله علیه وسلم څومره ورځې پس کې خوده وو، یعنی څومره ورځې پس نبی علیہ السلام نوم چې کوم دی هغه محمد اخه وو. دی جواب راکړي. اچھا جی، آج کا سوال یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو پیدا ہونے کے کتنے دن بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد رکھا گیا. تو اس کا درست جواب ہے 7 دن کے بعد. حجرن سوال دا چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله پیدا شو دا غي نوم محمد څومره ورځې پس کې خوده وو. د دې درست جواب دی ورځې پس، یعنی 7 دن بعد دا غي نوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخه وو. دا درست جواب دی.